سورہ تکویر مکی سورت تے 29 آیات پکیل ربط ظاہر دے مکی سورت پا آخر کے دے قیامت جی کرو ندی سورت پہ ابتدا کے دے قیامت ابتدائی حالات تھی شپگ اشپگ حالات دا حشر دی مکی سورت کی بشارت مومنانو تا بدی سورت کی بشارت ویزل جنت ازلفت مکی تخویف اخروی دی کی مخروی تخویف ویزل جحیم سعرت خلاصہ دا سورت شپگ ابتدائی حالات دا قیامت چی نور با مات شی رو با غرزی گی ستوری برا مات شی و بلڑ بشی غرون براوان شی دا لسو میاشتو بلار با اوخا با امدسی خلق پریدی دا عربو دا ساروی دا اوخانو والا حیوانات دیر خواہو نو چی کلا با اوخا بلار باشو لسو میاشتو تا بورسی دا نو دی با دن نکی دل بار کی دل چی اوز بلنگی گی اوز بلنگی گی لکا یو خوا چی وی یا خمی خکیمتی اوستاسو پا کورونو کی لنگون تا نزدیشی نو دا کور مشر خدا شپورت پا انتظاری و مشر کس چیرا دا بوس لنگی گی چی دا دی خسما نو نو بل کار نکی دی تا متوجہ ہوئی دا شانتی دا قیامت سختی دا چی دا یو لوی نعمت گرنلو عربو او دیر کارون با دی تا پریخو دل نو دا پا امدسی بیار او مددگار اپری خودے شی یعنی ار سڑے با پخپل غم کیوی او دا وحشی زناور چی کم دا انسانانو نا تیخ تکی دا پا زنگل نا ابادو ترش دی بانی ما نور یاری دا سراشی چی دا یار با دی نیرش انسانانو دا بزن نورس او شپک حالات دا قیامت دور دی دی بیا شواہد ذکر کی گی پا دعوی باندی او ذکر دا دلیل وحی دی موضوع دا سورت استاد الکریم حضرت الشیخ مولانا سید شیرلی شاہ صاحب رحمہ اللہ فرمائی دا دی سورت موضوع دا باس بعد الموت دوبارہ جوان پس دا مرگا سورت نازل شو پس دا سورت لہبنا او مکی دا سورت آلانا نزول کی اویا نمبر دے ترتیب د جمع د قرآن کے یو اتیا دے سورت کے او نواہی اوامر او نواہی ان مندلش اذا الشمس کورت تفسیر قرطبی کی لکھ لی سو قیامت کا تلغواڑی پر قیامت جان بوئی سورت کورت او سور انفطار دی اوئی د قیامت حالات بد دوسی نمخ تراش اذا الشمس کورت کلا چنور کو ویرت رون غختلیشی کو ویرت تکویر ولد پٹکی تا وی کنا دا بدا سی رون غختلیشی بیرانا بش ویدن نجوم ان کا دارت او کلا چستوری ان کا دارت خڑ پڑشی یارا مات سی رو گرزی ویدن جبالو او کلا چی غرونا سویرت روان کڑیشی ویدن عشارو او کلا چی دلہ سو میاش تو بلار بھی اوخی عطلت بیکار پرے خو دیشی ویدل بحارو ویدل وحوش و حشرت او کلچی دا وحشی زناورت زناور حشرت را یوزے کڑیشی را جمع بشی انساناتو ذرا یا ویدل وحوش و حشرت کلچی دا وحشی زناور حشرت مڑ کڑیشی طول و بیوزل مڑشی عبداللہ بن عباس سے فرمائی حشرها موتها وید البحار او کلچ دریابنا سجرت بلکڑیشی ابو داود کی حدیث تھی اول جل کی چی تاسو بغیر ذرت او بوتا مکوزی گئی او سفر بحری مکوئی فا ان تحت البحر نار دا سمندر دلان دی اور دے دا وجہ دا چی دا تیل پیٹرول او گیسونا دا اور دے کنا سمندر نروزی دا قیامت پورت بدی بانے اور بلش وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ او کلچ دریابنا او سمندر اس وزولیشی دا اللہ قدرتو گو رکنا دنیا کی دا عبد اور دا منکول کار کئی او اللہ پل قدرت کار کئی دا با اور والی
وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ او کله چې قسم قسم خلق زوجت یو ځای کړی شي هر ډلې والا مختلف ډل والا خلق به د خپل خپل خلکو سره شي مسلمانان د مسلمانانو سره کافر د کافرو سره نیکان د نیکانو سره بدان د بدانو سره کون د هم جنس پرواز کبوتر با کبوتر باز با باز هر سړی د خپل هم جنس سره پرواز کوي کون د هم جنس پرواز کبوتر با کبوتر باز با باز کونتر د کونتر سره لوزي او باز د بازانو سره لوزي تاسو چرته باز له لاټو سره لیدلې دي لوزي نو دا ډلی مختلف قسم خلق با خپل خپل جماعت سره یو ځای کړی شي وایدل موعودتو اکل چې ژوندې خه کړی شوی جنینا سوئلت تپوس کړی شي داغی بارکی داغی بارکی به تپوس کیږي داغی نه بی ای ذنب قتلت په کوم ګنا باندې او وجلې شوی ته پلار خو وجلې ده کنه نو هغه خود دې طرف نه کوي مور وجلې ده نو داغی نه به الله تپوس کی چې تاسو ګنا کړی و چې دا ژوندې خه کړی وي وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ أَوْ كَلَّتِ عَمَلُ نَامِي كُلُّ قُرَيْشِي وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ أَوْ كَلَّتِ الْأَسْمَانُ نَصَر مَن لَرِ قُرَيْشِي أَرْسَبَخ كَارَشِي وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ أَوْ كَلَّتِ أُورْدُ جَهَنَّمَ بَل قُرَيْشِي يَعْنِي تَازَشِي نُورَم تَازَكشِي وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ أَوْ كَلَّتِ جَنَّتَ رَانِزْدِي قُرَيْشِي عَلِمَتْ نَفْسُ مَا أَحْضَرَتْ پوی بشی هر انسان ما باز باندے احضرت چی حاضر کری وی جان سرے سر اوڑی دیو ملو کی آئی بانے وہ تب علم رش فلا اقسم بالخلنس الجوار الکلنس پس قسم خرمد بالخلنس باستوری باندے چی سیدھا روان دے الجواری گرزی الکلنس پٹی گی شاہ شاہ تپاتی کی او بیا پٹی گی فلا اقسمو اللہ فرمائی قسم خرمز پاغستورو باندی بالخلنسی چروانی و اچانک رستوشی الجواری گرزی الکنسی الکنسی او ادری گی کل کل یعنی خپل مطلع کی پٹش الجواری گرزی پاسمان کی الکنسی پٹی کی پخپل مطلع کی واللیل قسم کم پشپ باندی اذا عس عس کل چلارشی ادبر و تولا بی ظلامی اذا اقبل و تولا والصبحی او قسم کم پسار باندی اذا تنفس کل چساوالی جواب قسم انه لقول رسول کریم دا ټول قسمونه گواهی دا شاهد دی چې بشک دا قران لقول پیغام دی رسول اند فرشتي کریم عزت مندی جبرئیل علیہ السلام ذی قوت چې خاوند قوت تا زند عند ذل عرش په خوا د صاحب عرش مکین مرتبه والا دا مطاع سما خبر منل کی گیا دے کی امین امانت گر دے وما صاحبکم او ندے دا مل گرے استاسو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمجنون لیونے ولقد یقین رآہو دی دلیو دی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی جبریل علیہ السلام لرا بالافق المبین پا کنار دا اسمان خکاروان لی وما هو ندے دا پیغمبر علی الغیب پپٹو خبرو بیانولو باندے چکمی وحی کی وطر آغلی دی وما هو نیدا پیغمبر علی الغیب دو وحی پا خبرو باندی بدنین بخیل لکہ سنگ جی دو پالگرانو عادت تے چی خبری نکی جاتا پیسی چی ور کی بیا خبری گئی اگر چی دروغ وی آو غلطی خبری گئی خدا پیغمبر دو غیب و خبری تا اس تکی دو جنت دوزخ او دا احکامو چی سوات وحی کی
وما هو بقول شيطان الرجيم او نده دا قرآن وینا دا شیطان رتلی شوی دا پالگری خبر ام ندا ندا جن خبر ادا فاین تذهبون چرت تتاسو زی ان هو الا ذکر للعالمین نده دا قرآن مگر نسیت دے دا طول مخلوق دا پارا لمن شاء منكم ان يستقيم پاردا چا چې غواړیستا سنا ان يستقيم چې پسی دلار باندې لاړ شي وما تشاؤون نخو خویتا سدا ان وما تشاؤون نخو خویتا سو الا مگر ان يشاء الله چې غواړي الله تعالی رب العالمین چې پارنه کون کې د عالم دې سورہ انفطار مکی دې 19 آیات پکې دي عربت ظاهر دې مخ کی ذکر دا قیامت دلتم ذکر دا قیامت مخ کی بشارت دلتم بشارت مخ کی تخویفات دلتم تخویفات خلاصہ دا قیامت سلور حالات بیانی علی سبیل الترقی او زجر دے منکرین تا یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم بیا تخویف اخروی بیانی ان ال وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ او مومنان تا بشارت بیانی گئے اِنَّ الْأَبْرَارَ لَفِي نَعِيمٍ نزول کی دعا تیا نمبر دے پس دا سورہ نازعات نا مخ کی دے انشقاق نا ترتیب دا جمع دا قرآن کی دعا تیا یم نمبر دے پس دا سورت کویرت نا پس سورت کی اوامر و نواہی انہوں مندلیشو موضوع دا سورت دا باس بعد الموت او مولانا الشیخ احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ فرمائی دا سورت موضوع دا اے انسانا تا دا پار اخپل خالق سر تعلق پر خودل نو پکار که تعلق دیو سر خراب کو نو قیامت کی دا احسان امید ملارا تعلق باللہ چی خراب شی نو دا اللہ نا علاوہ دا اللہ مقابلہ کی ستا سوکم مدد نشی کولے نور لسم آیات کی رضی یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یوم اذن للہ اذا السماء انفطرت کلچ اسمان اشلیگی و اذا الكواکب انتثرت او کلچ ستوری رو غردیگی و اذا البحار فجرت او کلاچ دریاب فجرت روان کڑیشی ابایولیشی ویدہ القبور بانسرت او کلاچ مڑی را پاسولیشی دی قبرونونا علمت نفس ما قدمت و اخرت علمت نفس ما قدمت پوی بشی ار انسان پاس بانی چھوڑان دی لگلی دی و اخرت اور اس تی پریخی دی یا ایوہ الانسان و انسان ما غرک بربک الکریم سشی دو قدر کتا تا بربک الکریم پا عرب ستا سخی بان لی کریم رب بانی تو چا دو ککڑی اللذی اغزات خلاقا کا چی پیدا کتا لرا فسواکا نو درست کتا لرا فسواکا سمانا دو فعدلک سمانا دا فسواک تندرستی کتارا فعدلک بے برابر کستا اندامونا شاہ رفیع الدین سے مانا کئی شاہ عبدالقادر سے فرمائی فسواک پا بدن کی ٹکی فعدلک اخلاق و خصلتی لبرابر در فی ای صورت ما شاء رکبک پار شکل کی چاگا غفت رکبک جوڑے کتارا کلا ہرگز داسنا بل تو کذبون بالدین بلکی تاسو دروجن گنی ورز دا قیامت وین علیکم لحافظین او بے شک پتا زبان دی زمان گہبانی فرشتی مقرری دی کرامن عزت مندی دی کاتبین لکن کی دی یا لمون پویگی ما پاس زمان تفلون چکوی تاسو ان الابرار لفی نعیم
بیشک نیکان خامخا پنیمتونو کی وی وین الفجارا او بیشک بدکاران لفی جحیم خامخا پا جہنم کی وی یسلاو نها یوم الدین داخلی کی بری اغیط پورد جزا کی وما هم انها بغائبین او نبی دی داغی نغیبی دن کی وما ادراک ما یوم الدین سشی خبر کتالا را صدا ورد دو جزا سم ما ادراک ما یوم الدین بیا سشی خبردار درکتا دا صدا ورد دو جزا یوم لا تملک نفس لنفس شیئا پا ورز لا تملک چی واک بن لری اختیار بن لری یو نفس دبل نفس دپارد سشی والامر یوم ایدن للہ او حکومت با پتا ورز باندی دا اللہ دپاروی ٹول سورة متففین مکی دے شپگیش آیتون لری خلاصا ابتدا کی زجرو ندی کافر ہوتا انتہا کی زجرو ندی درمیان کے شکوا دا او تخویف اخروی پکی ذکر دے او زیر اے مومنان ہوتا پا سورت کی یو امر دے او نواہی پکی انہ مندلش ترتیب دے جمع دے قرآن کی دریا تیا نمبر دے پس دے سورت انفتارنا او ترتیب نزول کی شپگا تیا نمبر دے ویل للمتففین تبائی دا غب کم طول کونکو دا پارا ویل ان خرابی دا آکسا ان دا پارا چھے کم طول کئی تدفیف کئی اللہ دین دا آکسان دی زکتالو کلچ بلنا اخلی زکتالو کلچ بلنا طول کئی کیل کئی خپل حق اخلی علی الناس دا خلقون استوفون نپوری علی ویدہ کالو مو کلچ اغیتا و پیمانہ ورکی او وزنوہم یا وزن ورکی یخسرن کمیے تدفیف تلکی نقصان کول امام قرطبی وی دا پا خبرو کم کی گی زان دا پار یو سو گواڑے بل دا پار بل سو گواڑے زان دا پار یو فیصلہ کی بل دا پار بل اکے دا تدفیف دے دا قرآن مجید دری سورتو نا شورو شوی دا خیرون دی یو سورت متففین دی ویلن تبائی دا دا خلقو دا پارا چھے ناب تول کی نقصان کئی دویم سورت حمز ویلن لکل حمزت اللمزا حلاکت تیو تبائی دا ار اغسڑی لرا چھے مسلمانانو باندے عیبون وی اشاری کئی پاغی باندے اشاری سر عیب وی او پجب باندے عیب وی او درم تبت یدا ابی لہب و تب حلاک دیشی دوار اللہ سنہ دا ابو لہب او حلاک شو امام قرطبی تذکرہ کی لکلی دی ویو سرےو دا غزن کدنو دیر دیر غٹ تاجر دکاندارو خود تلکی بے دوکا کولا نور دا منجو دس دیر پابندو او نور دیر خسرےو لکزان چے واخلے کل چے دیر مرکی دو بزن کدن کی نور خبر کولیشوی کلیمیان نشو بیل خلق ہوتی کلمہ ہوا ہے کہنا دے کلمہ نشو بیلی وی ولی نشو بیلی وی چیز کل ارادہ ہوکم دے کلمہ دے بیلو دے تلی دا چپڑے میں دے خلی کران لوزی او دا جب ہمیں گیر رکی تلکی دوکا کولا اللہ دین دا کسان دے زکتالو کل چخ پل حق اخلی علینا سی دے خلقونا یستوفن پوری علی ویدہ کالوہم او کل چی دیتا ور کئی پیمانا او وزنوہم یا وزن کئی غیتا یخسرن کم ور کئی علی ذن آیتی گمان نکئی اولائی کدا کسان انہم دی مبعوثن دوبارہ برا پاسو لیشیم لیوم عظیم پاورز لو یکیم یوم پاغرز یقوم الناس چو بدری کی دا ٹول خلق لرب العالمین رب العالمین تا کلا ہر کے دا سندا ان کتاب الفجار بے شک عمل نام دا بد عملو لفی سجین پسجین کی دا جیل لے عبداللہ بن عباس مجاہد امام قتادہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ مجمعین فرمائی چی دا دوم ازمک اللان دی یو زیر او بدی کی دا کافران و روح نبی وما دراک ما سجین او سشی خبر کتال را سشی دے سجین کتاب ان یو دفتر دے مرقوم ان نشانی کڑے شوے ایمان دی لکل شوی
وَاَيْلٌ حَلَاكَتْ تَي يَوْمَ دِن پَدَا عُرَدْ بَانْدِي لِلْمُكَذِّبِينَ دَ پَرْدْ تَقْزِيب كَوْنْ كُو الَّذِينَ دَا كَسَانْدِي يُكَذِّبُونَ چِ دَرُوْجَنْ گَنِي بِيَوْمِ الدِّينَ وَرَدْ دَجَدَا وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ تَقْزِيب نَكِي پُدِي وَرَدْ دَجَدَا بَانْدِي إِلَّا كُلَّ مُعْتَدٍ مَگَرْ هَرْ يَوْ ظَالِمْ أَثِيمٍ گُنَانْگَار اذا تتلى عليه كل جلوستلغي بدوان دي آياتنا آياتنا زمونغا قال دي وي اساطير الاولين تسيد درم بنو خلقو كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا هرگز داسنا اصل وجه تکذیب دارا بل بلکی ران زنکڑ ولا قلوبهم پڑنو دی باندی ما كانوا يكسبون آگناهونو چی دی کول کلا هرگز داسنا انهم دی عن ربهم دخبل ربنا يوم دن پدا ول باندی لمحجوبون بن بکڑشی او دی بد خپل رب نه په پرده کې وی نه الله د دیدار نه به محروم ای او مؤمنانو ته الله دیدار ورکي وجوه یوم الدین ناظره الی ربها ناظره دا دلیل دی چې الله دیدار حق دی چې کافران ته منی شو او غی نه پرده کې شو دا الله دیدار نه دی بچ شو من شو نو دا مؤمنانو لپاره ثابت شو کنه ثم انهم لسوال الجحیم بیا به دی داخلي کې جهنم ته ثم يقال بأبويل كي ديت هذا الذي داغش كنتم به تكذبون چوي تاسو په دې باندې دروغجن غنون کی دا تاسو دروغ غنو کلا هر کې داسنه دا ان كتاب الابرار بشك عمل نامه د نیکانو خلقو لفي عليين فعليين کذا عليين ومسمان نبر یو زیری تفسیر ابن کثیر لیکلی او پای کې د نیکانو خلکو د مؤمنانو روحونه جمع دي دا راغې دفتر دی روح په علیین کې وي خو سره د دینه قبر سره تعلق وي روح د کافر په سجین کې وي سره د دینه قبر سره تعلق وي دا څنګه معرف القرآن نهم جل تفسیر مظهری لسم جل لیکلی نور کم ځای کې دی ورانه کم ځای کې نور کم ځای کې دی ورانه کم ځای کې دک شانتی د علیین او سجین کې کېدو باوجود دا روحونه د مؤمنانو او کافرانو خپل خپل مرده سره سنا سره تعلق لري دیو جن امام ابو حنیفه رحمت الله علیه منقول په شرف اکبر کې و اعاده الروح الى الجسد في قبره حق اعاده د روح په قبر کې مړی ته دا حق ده بعض خلک وی شرف اکبر د امام صاحب کتاب نه دی ولی نه دی البیان الازهر اردو ترجمه ده فقه اکبر د اغه په مقدمه کې 200 نزیات کتابونو نه ثابت کړ د مولانا سرور خان صفدر صاحب رحمت الله علیه چې شرف فقه اکبر د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ذاتی کتاب وما ادراک ما علیون سشي خبر ک تعالی رس شه ده علیون علیین سره کتاب انده یو دفتر ده مرقوم لیکل شوی یشهدوه المقربون حاضری کی دی تا مقرب فرشتی او اللہ تا نزدی خلق ان الابرار بے شک نیکان خلق لفی نعیم خامہ پنیمتنو کی بھئی علال آرائی کی پتختنو باندی ینظرون گوری با ینظرون دا اللہ نعمتنو تا بگوری دا سڑے چھ خزی تا گوری خوشحالی ہی گنا سیندری وی او بی او گرو نی سڑے تا خوشحالی ہی گنا ندا سی جنت کے بدئی منظر کشی بئی اوخ حسین مناظر بئی اب گوری یا ینظرون گوری باغ دشمنانو ته چې دنیا کې وسر ظلمون کړیو کافر ای به دوزخ کې غوټی وای دام ډیره مزه کوي چې قادیانین بدی جهنم کې ګورو کنه چې مونږ وته وی چې مسلمانان چې دی زندیقان پاتې شو او دا یهود او نصارا علما او پړشین کو او هر کال هر ورځ هر میاش مونگا دعوت ورکو دا ظالمان پا شقاوت و بدبختی کی مبتلا دی اللہ دی مونگ دا شقاوت نو ساتی او اللہ دی امت مسلمہ دا یہود و نصاراو روافیزو دا قادیانینو دا فتنی نبچ کی درم دی با گوری سی چی خوخ یا برالی خوخ خوخ چیزو نو بکراتو لی یا گوری بد اللہ دیدار بکئی سورۃ قیامت کی راغلی کنا درشتہ میں آت کی وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ تفسیر کبیر کی
علل ارائے کی پتختونو باندی بھائی ینظرون تماشی بکی دخدے دا جائبات و قدرتونو تعریف و پی جانب تو فلانیا تعریف و پی جانب تو مخاطب فی وجوہیم پا خنر دی باندی ندرت النعیم تازگی دنے متنو علل ارائے کی ینظرون تعریف فی وجوہیم ندرت النعیم جس قون اس کو لے کی وہ پدی باندی مر رحیق دا شرابو خالص و مختوم مہر کڑے شونا یو شے چی سل بند بھی نا خالصی کنا او چی کلوشی نو بیا پکی ملاوٹ کی نو دی بانے با مہر لگی دلی کلوشی بنی خالص او شراب مہر بسیں گئی ختام ہو مہر داغی مسک مشک بوی بیا دا آخرت مشک وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون او پکار دا چی بدے کی رغبت دو کی رغبت لرون کی نیک اعمال کی اے اعمال صالحو کی ومزاجہ او گڑون بدی کی من تسنیم اند تسنیم چینی نوی این اندائیو چین دا یشرب اس قلب کی بہاد آغین المقربون مقرب بندگان نو پا آغی کی مقربین نو پارک چکم چینہ جوڑا شوئے دا آغین با لگ دی شرابو کیا چولی چیو عام مسلمانان بیس کی او دا مقربین خوبیا جدا دی اللہ دے منہ مقربین کے راولی پا خپل فضل سرا عمل تو نہیں ہے او کار پا عمل کی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت سے نہ نوری ہے نہ ناری عمل بکار احادیث کی راغلی دا ایمان پر بند دے دا دی جامع اعمال صالح ہے نیک اعمال کوا مال لگو بدن لگو وقت لگو او قرآن سنت پارے لگو اللہ و رسول پارے لگو دا قیمتی دی یقینی کامیابی دا ان الذین بے شکا کسان اجرمو چی کافرو کانو دی من الذین منو یدحکون دا کسان چی مانی روڑے یدحکون دی بھائی پوری خاندہ کولا مسخرے بے کولی دس پکاوی پتور بے اور پوری خندل وَإِذَا مَرُّو بِهِمْ او کل بچ دی تیرے دل باغی باندی یتغامزون یو بلتا بے بستر کو اشارے کولی وَإِذَا انقلبو او کل بچ واپس شو الہ اہل انقبل کورتا انقلبو واپس بشو فکیہین دخندہ خبری کو ان کی کور کی بے ہم بیاغ مسخری کولی یلتم یو سڑے سی کو غٹ گیرے وہ بڑے والی بے او پدی گرمے کی تگی ہوگی اور وہ جیم نیولی وا دا اوگو ادا لیونی دی آسی دا گرمی بزان تیرائی او لگی تندی تیرائی رو جب کی چارا وستی دار سے ملاوی گی ہو دا مسخری کی ظالمان ویزار اوہم او کل چیوین دی اغیرہ قالو ویدی انہا اولائی بشکدہ کسان لضالون خامخا گمراہان دی مسلمانان تو گمراہان ہوئی ذکر کفار اسلام تا غلط دین ہوئی وما ارسلو اللہ فرمائی حالان کی ندلی گلے شوی دا کافران علیہم بدی مومنانو باندے حافظین نگرانی کون کی فالیوم الذین آمنو پس ننورد آنکسان چیمانے روڑے من الکفار یدحکون کافرانو پوری بخاندی علال ارائک ینظرون پتختونو باندے بناستی یو خواب الخواب گوری حل ثویب الکفارو حل سوے با واقعی بدلہ ورکڑیش و کافرانو تا ما کانو یفعلون دا آغا سچری کمکار کاؤ دا عمالو بدلہ ورکڑیش